أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بشكريا داكم أخبر مشر اللي رهبر أفتاب أحمد خان شيطو وذل تقرم تعداد مشران ذل تقضى نقرم تعداد من النراد ذو هر قلية ويرما ممنبرو تا كمون سر پده كاروان كي شامل سو بشكريا داكم اسفنديار خان ونور درون مشران زمنا من مستيا اخرى ومن لدى مقرا كنت تكون مجدور سرا كل قوم سرا كل خلق سرا مخاطب شو مشرانو عزت مندو الیکشن دے هر پارٹی راغلے دا خپل منشور پیش کئی او زه یو څو خبرې کوم مجید الیکشن دے ووٹ په اړه کې دا ووٹ یوازې پرچی نه ده یو کاغذ نه دی دا موږ اختیار ورکو یو کس لا چې هغه زموږ راتلونکي د 5 کال لپاره زموږ فیصله کوي موږ ولا پوره اختیار ورکو چې دا زموږ نماینده دی دی په زموږ حق وروړي او زموږ فیصله وکړي زه صرف دغه التجا کوم چې هر کس چې ووټ دغه کوي لومړی خو دې دایي چې هر مرګری هر شهري هغه باندې فرض دی چې دا روزي په دغه ورځ او ووټ کاس کې په 8 فروری ان شاء الله او بل دغه التجا وته کوم چې را کم از کم چې ووټ ورکوي چې دې دا ول سوچو کې ډېر په سوچ سمجھ سره ځکه چې تاسو د خپل د راتلونکي وخت اختیار یو داسې کس لا ورکوي چې هغه به ستاسو فیصله کوي نو هغه باندې ډېر سوچ او سمجھ وکړي چې آیا د کې اهلیت شته دې د دې قابل دی که نه پېژنې کم از کم دونې کولې شی چې د هغه ګڼ ګاونډ کې د هغه هغه ته معلومات وکړي او چې څوک پېژنې هغه پېژنې کم از کم که دغه هم نشې کولی نو دغه خو پېژنې که نه چې هره ستاسو د کلي کوم خلک هغه سره ولاړ چې آیا شریف خلق سم خلق عزتمند خلق هغوی سره ودرېدل او که نه د کلي چېرته ګډوډ سړی ورسره ودرېده نو د هغې نه بیا ته اندازه وشي چې یار دا د کومې قبیلې سړی ده راتلونکي الیکشن دی منشور دی زمونږ منشور ډېر واضح دی زمونږ منشور د خدمت نه شروع کیږي په خدمت ختمیږي زه فخر سره دا ویلی شم چې زمونږ تحصیل شمقدر دلته چې کوم بنیادي کارونه دي هغه زمونږ پارټۍ قومي وطن پارټۍ پلیټ فارم نه شوي دي او الحمدلله مونږ دا اهلیت شته چې کوم راروان بنیادي کارونه دي او غټ غټ کارونه دي او غټ غټ پروجکټ دي انشاءالله عمده دې قومي وطن پارټۍ د پلیټ فارم نه بکیږي هر سړی لګیا دی دې کې پروپاګاندا ور کوي کم از کم د سړي قد کاټ او هغه بلې ټپلې ته وګوره چې آیا د دې دلې دې مدي ووټ حقدار دی او کنه مونږه الحمدلله په دې باندې د یو چیر د سر روان وخت پروګرام هم شته د یو ته پارا د صحت په مت کې تاسو کتل شاته داس کلا چې سو سب طریقہ کار باندې زمونږ حقونه غیر کمال شو زمونږ حقونه خراب شو چې زمونږ د علاقې سره تاثیر شفقدر مګا دوابا چې سونه علاقه ده هغه حقونه هغه سره چې کم کردار شو ګوندې جی زمونږ د روزګار دغه تو ګورې جی ری بجنه په وجه باندې زمونږ ټول روزګار د سونه شو تاسو د ایمان خلکو ته بل دغه تو ګورې جی د تجربه پاور دی اغه سره سو پکار نو چې هغه له پرو ورکړې وي د موږ په چیو پکې روزګار کوم دي اغه ولتا روز تورا د ورزيږي تاسو ګورې دي پکې اس په دغه کې چې دا اوس پکې څه کارونه شو هغه کې سپي نو تور شې مې دي چاله کړې چاله نه دي کړې تاسو ګورې دي دلته بجلی په دغه کې چې څه حالات شې دي دلته غټ انډستریزو اوندر را خورو تا کارخانه وی اوندر بیزه با وجه بانی آقا بندش بی اوند بکی در روزگار مواقع نیش در سر بیخی عرض خط نباید دو ساس کی بارا روشی در اوند تازیر شد قدر غول اگه سر بشمولی ما تا دا هر یو علاقه دا
د سیدا بدلان دی راشي او وجه صرف دا ده چې دلته اهلیت نشته دي مونږ دا وایو چې هغې دپاره غټ ډرین سیسټم په کار وو هغې اجتماعي کار نه کو صرف یو کس ته به ادار وکړه بل ته به وکړه خو اجتماعي کار د قوم سوچ یې نه دی کړی راتلونکي وخت دی الحمدلله مونږ سره پروګرام شته نو انشاءالله زه تا به دا لرم چې تاسو په خپلو بچو باندې د هغوی د مستقبل دپاره د هغوی د روزګار دپاره باقی باندې به رحم کوی او دا روح به داسې سړي له ورکوی انشاءالله چې هغه ستاسو مستقبل روښانه کړونی شي او کم از کم د دې تیارو نه مرستې شي یو څو ورځې دي پنځه ورځې دي اټ فروری ده خدا یقین ساتي انشاءالله دا نن چې زه کومې غونډې ګورم که هغه کوټک کې وه دلته وه د هغې نه مخکې ټکي کې وه داما زما پورے یقین را گئے جی اٹھ پر ورے بانے بانا قومی وطن پر دے سطور روحانی انشاءاللہ لتا من ارم چھتا مٹی غمور ہوا زمون ارونا پختانا عزت من طول بمون سر خطلا قدری گی اور یو ظل بیا بلا مٹا دا قومی وطن پر دے گڑ بھی انشاءاللہ اختے طول پی کے چیا سر تو بدا اخبر پیغام ہوا کہ انشاءاللہ جدا اور وہ دن پاٹے انکار دا پی کے چیا سر او اور کیا بھئی انشاءاللہ دیر امان اللہ جی اللہ مزید مزید